بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته فلرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم. ملګرو، په نننۍ کلاس کې به تاسو ته د خوراک په باره کې هم انګلیسي زده کوم. یعنی کله چې موږ خوراک ته ناست یو، موږ په پښتو کې کم خبرې کوو، نو دا به موږ په انګلیسي کې څنګه کوو. نو راځئ چې دا کلاس شروع کړو. پیلنۍ جمله موږ سره just take a bite. بس یو نوړی واخله. کوم موږ سره چرته یو کس روټۍ ته ناست یو، موږ ورته وایو چې لکه یو نوړی خو واله، نو په انګلیش کې به ورته وایي just take a bite. There is less salt in curry. په سالن کې مالګه لږه ده. کوم موږ چرته یو کس ته وایو چې لکه په دې سالن کې یا په دې ترکارۍ کې مالګه لږه ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي there is less salt in curry. Please have your dinner with me. ته ما سره د ماښام ډوډۍ وخوره. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې ته ما سره د ماښام ډوډۍ وخوره، نو په انګلیش کې به ورته وایي Please have your dinner with me. 2 chapattis were not enough for me. په دوو ډوډو خو زما کار ونه شو. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې لکه په دوو ډوډو خو زما کار ونه شو یا زه پې موړ نه شوم، نو په انګلیش کې به ورته وایي 2 chapattis were not enough for me. You hardly ate anything. تا خو څه خوړلي هم نه دي. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې هلکه تا خو هېڅ هم نه دي خوړلي، تا پکې څه خوړلي، نو په انګلیش کې به ورته وایي You hardly ate anything. ate چې کومه دی دا د eat second form دی. Just taste it. دا صرف وڅکه. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې دا سیز صرف وڅکه، یعنې لږ شانته واخله، نو په انګلیش کې به ورته وایي Just taste it. He is a glutton. هغه هټور دی. که موږ چېرته یو کس یادو چې هلکه هغه خو هټور دی، یعنې ډېر خوراک کوي، نو په انګلیش کې به وایي He is a glutton. They have invited me to lunch. هغو ماله د غرمې ډوډۍ بلنه راکړې ده. که موږ چېرته یو کس وایي چې هغو ماله د غرمې روټۍ دعوت راکړې یا بلنه راکړې ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي They have invited me to lunch. He is starving. هغه د لوږې مري. یعنې که موږ چېرته یو کس یادو چې هغه د لوږې مري، یعنې ډېر زیات وږی دی، نو په انګلیش کې به وایي He is starving. What will you like to eat? ته به څه خورې. که موږ چېرته یو کس ته وایو چې هلکه ته به څه خورې، یعنې څه دې خوښ دي، نو په انګلیش کې به ورته وایي What will you like to eat? I don't like potatoes. زما الوګان نه دي خوښ. یعنې که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زما الوګان نه دي خوښ، نو په انګلیش کې به ورته وایي I don't like potatoes. Do you like vegetable? آیا ستا سبزي خوښه ده؟ که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه کوو چې آیا ته سبزي خوښوې، یعنې ستا سبزي خوښه ده، نو په انګلیش کې به ورته وایي Do you like vegetable? My mouth is watering. زما په خوله کې اوبه راځي. که موږ چېرته یو کس وایي چې هلکه زما په خوله کې خو اوبه راځي، نو په انګلیش کې به ورته وایي My mouth is watering. He is addicted to tea. هغه د چای شوقي دی. که موږ چېرته یو کس یادو چې هلکه هغه خو د چای شوقي دی، نو په انګلیش کې به ورته وایي He is addicted to tea. addicted چې کومه دی دا شوقي ته وایي. یعنې که یو کس د شربت شوقي یا د چای شوقي یا د خوراک شوقي، نو دې لپاره موږ addicted استعمالولی شو، یعنې addicted second form دی. I am still thirsty. زه اوس هم تږی یم. یعنې که موږ چېرته یو کس ته وایي چې هلکه زه خو اوس هم تږی یم، تاله یو کس اوبه راوړي او ته یې وڅکي، او ته بیا ورته 15 منټه بعد وایي چې هلکه زه خو اوس هم تږی یم، نو په انګلیش کې به ورته وایي I am still thirsty. Samina is an expert cook. سمینا ښه کانا تیاری. یعنې که موږ چېرته یو کس ته وایي چې سمینا چې کومه دی دا یو ښه کانا یا ښه ترکاري تیاری، یعنې پخوي، نو په انګلیش کې به وایي سمینا is an expert cook. ملګرو، دا و زموږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. ملګرو، په ویډیو کې اکثر د ما نه لږه لږې شانته غلطۍ هم کېږي، خو ګرمي ډېره زیاته ده، بښنه کوئ. انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کېږي. تر هغې وخته پورې ماله اجازت راکئ. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ په دې ګرمۍ کې، او ما په خپلو دواګانو کې هم یاد ساتئ. د الله په امان.